أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واقعا د حضرت آدم علیہ السلام د دو زاگبونو روانه وا قابیل او د حابیل قسم نور کړی وا خبر دی حد تر ورسید را چې حابیل دی قابیل ته وی کدا خپل لاس مال راوړي زما د وجلو د پاره نو هغه ورته وی چې زخ خپل لاس تاله نه راوړم ستا د وجلو د پاره ولی وجه سدا وی انی اخاف الله رب العالمین زدی الله نه یریګما چ هغه د ټول جهان پالونکی دی زه تا ولې وژنم زما یره ده الله نه معلومه دا شوله چې کوم سړی دی الله نه یریږي نو دی به ناحق قتلونه نه کوي د قرآن نه معلومه شوله کوم سړی چې ناحق قتل کوي دی به الله نه نه یریږي بیا ځکه حابیل خبرې نه دغه معلومیږي دا خبر روانو بیا ورته ووایي چې انی اریدو ان تبوء باسمی و اسمک زه خدا غواړم انی اریدو زه دا غواړم چې ستا په دې قتل کې او په دې ګناه کې ځان ملوث نه کړم ځان دنده نه کړم ځان وننخلو ځان بچ کړم دې ګناه نه خو که چېرې داسې وي نو تبوء باسمی ته به اخته شې زما د وژلو په ګناه کې زما که تاسو ووژنم نو زما د دې وژلو ګناه به چا من راځي چا من به راځي قابیل ته حابیل وایي چې که تاسو ووژلم نو زما د وژلو ګناه به چا من راځي قابل منې به راځي قابل ته وایي چې ته به زما په دې ګناه کې اخته شې خو یوازې دا نه و اسمېږه ستا خپل ګناهونه نور هم ډېر دي هغې کې به هم لکه حسد دی زما د مور او پلار نه وه تا نه به خفه شي د هغو نه فرماني به وشي د الله حکم مې وا شل خبرې دي دا ټول ګناهونه نو څه چل به وشي فتكون من اصحاب النار قال شي دا ټول ګناهونه تا ته راوځي شي نو فتكون من اصحاب النار ته به د اور والاونه شي څه چې نه بل شي چې کله اور والاونه شي نو اور ته به هغه سړی ځي چې هغه ظالم وي نو ته چې په ناحق باندې ما ووژنې نو ته به ظالم شي نو ته به اور له ځي که نه فزارکې جزا او ظالمي دا تقریر ورته وکړه دې تقریر په قابل باندې هېڅ قسم اثر دې تقریر په قابل باندې هېڅ قسم اثر که تاسو وګورئ په دې آیاتونو کې قابل ته د حابیل ډېره نرمه پالیسي اختیار کړې ده لکه دا ورته وایي ای که ته ما وژنې ګوره زه تا نه وژنم که څومره نرمه خبره ده نو داسې خبرې سره خو د هر سړي زړه نرمېږي که نه لکه یو سړی ته یو سړي سره جنګ کوي هغه ته ویل که ته ما سره جنګ کوې زه درسره نه کوم ته به جنګ وکړې نه به کوې لکه دومره نرمه خبره دی ورته وایي که ته ما وژنې ګوره زه تا نه وژنم بیا ورته ځکه ځکه زه دې ځکه نه وژنمه چې زه الله نه یریږم مانه ده چې تم الله نه ویریږه که نه تم الله نه ویریږه دا ټولې خبرې بیا ورته وایي دا دومره نرمې ورته وایي چې زه غواړې به ځان ستا د وژلو د ګناه نه بچ کوم ولی زه خو به ځان بچ کوم ولی که ته ما ووژنې نو تا من به ګوره ډېر ګناهونه راشي او ته به ګوره اور ته لاړ شي او ته به ګوره ظالم هم شي ټول خبرې ورته وکړه د دې باوجود هغه یوه خبره ونه منله یوه خبره یې نو فطوعت له نفسه قتل اخیه الله وایي ښایسته ښکاره کړه ده ته نفسه د ده د نفس د انسان کې دنده یو نفس ضمیر دی چې هغه په درې قسمه مې دی یو ته ویل کېږي نفس اماره سړی چې په مخه پاری غلطو کارونو ته ګناهونو ته ناجایزو ته الله نافرمانیانو ته بدو ردو ته دې ته نفس اماره وایي
نو دا نفسي اماره چي دي الله وي دور ته خيستخ کار کړه قتل اخيه وجل دخبل رورا قتل اخيه وجل دخبل رو کراچ سړی مړ نه کړه نو مړ کول نو مخ کې دي ته اور کې خالص اور بکري سجل بکري اور بکري نو قران وي فتوعت له نفسه دته بدا وجل دا مړ کول دا بده ته خيستخ کاری دي دي پاره بده تیاری کوي دي دي پاره بده تور او ټوپک او کلاشن کوپا ګولای او قصه ار سره اخلي ولی الله وي فتوعت له نفسه دیما خبر اوس فقتله جدت دا خبر خيستخ کرا شو جو فقتله دی ولګي جو وي وجه دی ولګي دا وي وجه چې وي وجه سوجي وجه خپل روري وجه حابيلي وجه سوجي وجه چې کله حابيلي وجه جو فاصبح من الخاسرين بیا د تاوانیان نشو سجر شو غټ تاوانی وکړه د رور نوم خلاص شو د مور پلار خپل مور پلار ته دشمنوم شو خپل مور پلار غصه او قهر په عمر راغی د الله هم دشمن شو د الله غصه او قهر په عمر راغی تاوانونه وکړه دا قصه مې زو سرور لنډه کوم ځکه چې ورپسې ټایم کې میږي فبعث الله غرابا خبر دې تر ورسله الله چې ضرور ملک بای د باسیری کې لیکل چې بیا پر خوده شو بیا ګرځاو سی چلی کو پر شای اغس دیو گرزو حبیل بارال اللہ دا اللہ را را عرم دے فباس اللہ غرابل چکل گرزو اس پتو تنیشو ضرور سری چلو کما پریشان شے دے روری مر کر دے وجل لے بیا کوشش دائی چلا کما تب مور پر اس خبر نشی اگو خبری کی خروس تو خبر شی چی اس خبر نشی اس دا پتہ ہونے لگی سڑے رو مر کر دے نو فباس اللہ دا سی اسار کر دے نو دلو چل نراتا اللہ فباس اللہ غرابل الله قرغو لگا سی چلو لگا قرغو يبحثو يبحثو مانا بحثي كو بحث مانا كريستل سي چلي كو كني كو كريستل كول فلان زي بسيجي كي زمكا كي زمكا كريستلا زمكا كريستلا ولي كريستلا لي يريه دي د بارا چو خيدتا دي د بارا چو خيدتا كيف يواري سنگ پټكي سو ات اخي جسد خپل خپل رورا جسد سو اته ویل کیږي جوسی ته اخي د خپل رور اوس دغه خپل رور جوسی ته قصي خدا اوس سب د سر اوس کول غواړي کنه نو الله او قارغه ولګه تفاسیر وګړي کلی بعض تفسیر وګړي کلی چې دغه دوه قارغه لاړل او ال دې جنگ وکړو چې جلو کو یو ولګه بلې مړک چې بلې مړک جو بس بیا د قصي پروت بیا ولګه زړه لري ولکه نو کوي سره بده مخو کی سره هغه بګي خاص کده ته چلو خو چې داسې کار وکړه تا خپل رور وجل له داسې کار وکړه او بازو نه لیکل چې نه قارقه سره سامان او ځان سره قراک مراک شي میشه ځان لوړو نه غي ځان له سنبالو ځل زری وکړی ستو کنه ستو کنه ستو کنه سره دا په خپل سامان مامان کې غوډه قراک مراک دا به زړه 5000 خاورې مور روانو لی معنا ته چلو خو چې ته خپل رول لکند وکنه او به په خاورې موري روانو دې پناکا دې چې چلو کا دا اولنې مړ دې او انسانيت کې اولنې مړ چې دې په قتل شي دې چې بل شي دې اولانے سره پخبلا نه نه مړ فقط ان شه دي بہرحال نسی چلو کو یواری سو اتا اخی کیف یواری سنگ پټه کی سو اتا اخی جو سد خپل رو نو قال دوی کل قارغه ته چو قتل چې قارغه سره کار کوي قال دوی یا ویلتا هی ارمان دی هی ارمان دی افسوس دی یا یو ویلتی دی یو ویلتا ویلتا دا دعا ده شرک رازی دعا د شرک لګه زمو خلق چې خدای دې تا مړ کې لګه داسې چوي نو اوس خدای نو واخلي خدا که خدای نو ځړی اخلي خدای دې تعالی جنت راځي ګوره که خبره ده خدا خدای دې تا مړ کې لګه یا وای لته دې دوا د شرک وي کلمه د شر وي یا وای لته ارمان دې عجز تو چې دومره کمزور شوم دومره عاجز شوم ډیر زیاته ان اكون ارمان دې چې بشان د دې مست هاذ الغراب په قارغه په شان لګه څنګه چې قارغه له چر راځي قارغه اوما سلال ګذر به تل معلومیږي نو قارغه اوس ماته طریقه وښودله چې دا دا چلو کا قارغه ماته چلو خو نو فواری سو ته اخی خپل ضرور هغه جوسی پټه کړه فاصبح من النادمین بس دې شو نادم ندیم پریشان ته ویل کیږي نادم پریشان معنا دې پریشان شو چې چلو شو پریشان شو غمجن شو پیمانه پورتو ګر د پیمانه وي د پیمانه شو معلومه دا شولا چکله سره قتل کی نا حق منی نا حق مړو کی داګه دادا سزاګانو سره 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 اخیری خبر به سي چې دې به ژوندګه کې پیمانه او پریشان به ژوندګه کې وسی چې پیمانه به او پریشان به
دی بخ پیمانی بچی بخ پیمانی خزی بخ پیمانی اولاد بخ پیمانی ټول بخ پیمانه او پریشانه هر وخت کې مرسته دا غمی چې اوس بدز راځي ګولې بدی ځم راځي ګدی ځم راځي بدی ځم لګي ګ بدی ځم لګي بچو سره بس کوم هر وخت کې پیمانه او پریشانه دا د قتل کول او د قتل نه حق سزا ده زندگی بر غم یې زندگی بر بده دا غم خوري نور په کوم ډیر کې سیدی ختم نه ختمي کې ترجمه ته اوس وخت کې ده إني يقين أنزا أريد غالما تزان استاد غنا نغج كما بيغا ما سنگ ترجمة كريا أخطا تبوا دي أريد غالما زا غالما زا تزان تا نغج كما تا نزان بج كما لكن تا وجنمنا كجري تما وجني لو أنت بو آتب أختشي أنت بو انت بو اندا تبو اخت بشت باسمي زما بگونا و اسمي کا استا بگونا فتكونا بشيبت من اصحاب النار دور والونا وذلك جزاء الظالمين دا بدل دا ظالمانو دا بدل ان شاء الله دا دعا کو ان شاء الله دي زمون دلا سنو دخپو دخلي دا هر قسم ظلم ندي الله من بچ کی زگا الله وي چ الظلم نبي عليه السلام وي الظلم ظلمات يوم القيامة معمولي غن ظلم چه ده دا دير لوي تيري ده بقامت كي يو سره تانا غريب ده کمزور ده تانا جواب نشي لأكوله ستا جواب نشي كوله تانو اغلا سپر المرا بدا خلي ما ماتوا تا خو بدل تا خلي ماتا كي خدا ده ظلم وكو ظالم چه ده دا قيامت پر ازي مني الله نبي عليه السلام دا دير لوي تيري ده تولونا اول بجت قيامت پر ازي حساب کی گی تا چالا سپر راپری خدا دا غد پوزین یو ساس کی وینه تل سو پوری چې د دې یو ساس کی وینه حساب نه شه نور کارونه برستو کی اول بنا کی گی تا چالا ګټ راپری خدا هغه سر نه یو ساس کی وینه یو ساس کی وینه یو ساس کی یو ساس کی وینه دې له وینه نه یو ساس کی وینه چا دې بدل نه تل د دې ته پوس کی او حدیث کی راځي اول الدماء اول بده وینه حساب کتاب کی اول بده وینه حساب کتاب کی الله دې موږ بچ کی امين ظلم ډیر بد شری ظلم ظلم به انسانانو ظلم به زناورو ظلم حتی که ظلم به زهرینه شي منیم نشي کوله مار دې چې چل کې خوتی سیزنه نشي وی وژنا سو زه به نزه سزا عذاب الله ورته یو گزار کوشش کوي چې څومره کم نه کم شي حتی که زهرینه شي به ما ظلم نه کوي ذاته به نه کوي نه مری الله دا نه برداشت کوي او بیا الله پاک وی مظلوم چار څه دی فإن ليس بيني وبين الله حجاب فإن ليس بينه وبين الله حجاب ده مظلوم او الله په منځ کې هیڅ قسم پرده نشته بس ډایرکټ ددو ډایرکټ رابطه ده کنټیکټ مظلوم کافر هم دی بیا هم رابطه الله سره ده سیک دی یهودی دی عیسائی دی نصرانی دی شیعه دی بریلی دی هر شی چې دی الله سره ډایرکټ رابطه ده مظلوم خو وذلك جزاء الظالمين دا بدله د ظالمانو ده فطوعت نو خسته ښکاره کړه له ده ته نفسه ده د نفسه قتل اخي وجل دخبل ورولو فقتله وي وجه فقتله فاصبح پشو من الخاسرين د تاواري انا دنیا کیم تاواني شو اخرت کیما رور نخلاص شو مور پلار تا کوز ګوره شو اخرت کی الله تا او دا ټول قصه پکړلې فبعث الله پسولې ګ الله تعالی غرابا قرغ يبعثو چې کرستری ګول فرازي پس مګګي لی یوری يهودي د پارا چې ته وخی کیف یواری كيف معنا سرنگي واري پټگي سو اتاخي جسد خپل رول سو اتاخي معنا سو امر جسد خپل رول سو اتاخي جسد خپل رول قال دو يا ولت را حي ارمان دي عجز دو از کمزور شما ان اكونا پشان ددي چوي پشان ددي مس چوي ان اكونا چوي مست از الغلامي پشان ددي کارغه اي ارمان دي افسوس دي ای غم دی دغه دغه غم لفظ دی معنی د دې مطلب د دې ټکی مقصد دا دی دلته وګوره د دې ټکی مقصد دا دی چې ما نه خو دا قارغه خو وې دا خپل قارغه ملک چل ول راته مال خو چلوم نه راځي سپو شي مقصد دې دا دی یا ما نه دا قارغه خو چې خپل هغه سامان یا قارغه وجلې دو خبرې دي یا قارغه سره سامانو دوی ما نه خو دا قارغه خو چې خپل دا قارغه سامان هغه چل خو راځي مال خو دا خپل ضرور سمبالول چلو سم نه راځي مقصد دې دا دی قال دوی یا ویلت ارمان دی عجز دو از کم عجز دو نز کم زوریم انا کونا پشان دا مثل آز القرابی دا پشان دا دی کارغا مثل پشان آز القرابی دا دی کارغا فا اواریا
بس بتر راف واريا سوء تاخي جسد اخبر ارور فاصبح بس شو من النادمين ده بريش اخبيمانونا ده چانا اخبيمانونا ترجمه ده بياقوك كده ان لي يقنا زوري دو قالما انت بو عددي زي كزي وخبر اكوما غطاس ده يعدي جنا ده خبر اكتاس ده يعدي شده بخوشي الزين كده ولا اني اريد زوالما تانا زال بچ کما لیکن تا وجنم نا کجری تا ما وجنینو انت بو آ تبا اختشی انت بو آنو تبا اختشی بی اسمی زما پکونا منی و اسمی که استا پکونا فتکونا پشی و تا من اصحاب النار اون والونا و ذالک جزا و زواری من دا بدد ظالمانو دا فتو عد نخستق کارک لہو دا نفسو دا نفس قتل آخی وجل دا خبرو فقتلہو نوی وجه فاسبحا فشده من الخاسرین دا تاوانیانونا فبعث اللہ پس ولی کاللہ تلا غرابا قارغا یبحثو چکن استری کول فراز بسمک کی لیوری یهودی دی پارا چهو خیده تا کیف یواری کیف سنگ یواری پتی سو اتاخی سنگ و پتی سو اتاخی جسد اخبر رو رو جسد اخبر رو قال دو یا ویلت ارمان دی آجاز تو نزو کمزوری ما انا کونا چوی مس دا حاضر قرآنی پشان دا قارغا دا دی قارغا فا اواریا پس پتی کرا سو اتاخی جسد اخبر رو فاس ما پشو بنا نا دیمین دی تاواری انا تا سوائی گٹیم ختم دی انی اوری دو یقنان زقوال من تبو آ چی اختشت بی اسمی زرزر وای وای اسمی که فتکونا فشیبت من اصحاب الناری اول والا و نوزال کشاو الظالمین فتوعت خیستق کارک لہو نفسو نفس در قتل آخی وجل دقبر رون فقط لہو پس وی وجل فاسبا پشد من الخاسرین توانی انہ فباس اللہ ولی گل اللہ تعالی غرابن قرغ یبحثو چکن استری کول فلازی بس بگا کی لی جوری یهو دید پارا چو خیدتا کیف یواری سنگو پتای سوات آخی جسد اخبر لو قالا اوی دی یاوی رتا ارمان دی آجستو ایز کمزور ما ان اکونا چوی مثلا پشان هذا القرابي الذي قارغ فأواريا بس بتاك رسوات آخي جسد أقبله فأصبحا بشو من النادمين